ته یو کس چېرته پټي کې وکتو که نه چې ډېر په بې دردۍ سره یې مړ کړی دی، ډېر په بے دردی سر. صبح ان کو اطلاع ملی کہ آپ کا بیٹا اچینی کے عرضیات میں وہ قتل شدہ پڑا ہے. په زندګۍ کې په لومبي ځل ما یو داسې قتل ولیدو چې نه ما چېرته اورېدلي دي او نه مې چېرته کتلي دي. احمد بلال کو انتہائی بے دردی کے ساتھ چروی کے وار سے بے دردی کے ساتھ ان کو قتل کیا تھا. احمد بلال حلال کړو؟ جی بالکل، او په چاړو باندې والی و او د مخ او د سر نه په چاړه باندې چمړه میستی و. اراضیات ہے، ایک دیہاتی ماحول ہے، وہاں پہ انٹری ایگزٹ میں ہم نے کیمرے دیکھے لیکن کوئی اس طرح کیمرہ ہمیں نہیں ملا. داسې تکلیف خدای په یو انسان مرامولی مسلمان نه یادوم په انسان. جلد از جلد یہ کیس ورک آؤٹ ہوگا اور جو ملوث ملزمان ان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچائیں گے. نو دغلته کورونه دي نیر په غاړه باندې، هغې نه لاندې بیا پټي دي په هغه پټو کې لاندې پروت و. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن اوان. ناظرین، آج موجود ہوں پشاور کے نواحی علاقے سربن میں. یہاں پر نوجوان گھر سے نکلا اور پھر واپس نہ آیا. اگلے دن اس کی کھیتوں سے انتہائی تشدد زدہ نعش برآمد ہوئی. صفاق قاتلوں نے مقتول کو بے دردی سے ذبح کیا اور پھر شناخت مٹانے کے لیے اس کا چہرہ تک نوچا. یہ واقعہ کیسے رونما ہوا؟ اصل حقائق کیا ہیں؟ قاتل کون تھے؟ آئیے اس دردناک اور دل دہلا دینے والے واقعے کی حقیقت جانتے ہیں. جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ مقتول احمد بلال کے والد موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. اللہ پاک دې تاسو له صبر درکړي. ډېره غټه صدمه ده. ځوان زوی ستاسو چې کوم دی چا وژلی، دا راته وایي دا واقع کله شوې وه، څنګه شوې وه؟ خپل نوم راته وایي، بیا هغې نه پس دا واقع. السلام علیکم، زما نامه جانباز ده او زما چې کوم بچی وفات شوی د هغه نامه احمد بلال وه. دا د خالي په شپه باندې بس دا واقع راپېښه شوه او ماښام روټۍ موټۍ مرسته کور کې وخوړه. بیا د ما نه تپوس وکړو چې جمع څه ټایم ده؟ ما ورته وویل چې په باندې په 9 بجې زموږ جومات کې درس کېږي. زه ته هغه درس له وختي لاړم او مونځ مې وکړو، درس مې وکړو. بیا زموږ ملګري وي جومات کې، هغه تعلیم معلیم کې، هغې ته کېناستم چې هغې نه راغلم. مور نه مې تپوس وکړو چې احمد بلال څنګه چې ما ته تا پسې بس لنډ لاړو. نو ما چې خو جومات کې ما ونه لیدو، ما ته بل جومات له بتلی وي. بیا مې یو ساعت پس په نمبر باندې ټرای وکړه، رنګونه ورتله. بیا مې مشر ورته وویل که نه ما چې یاره ته نمبر یې وګوره، دم پې ټرای وکړه، نمبر کوله و، رنګونه یې ورتل خو چاوچتول نه. بیا زموږ په 9 بجې باندې بجلي راځي، بجلي چې راغله بیا هم چې په نمبر ټرای کوله بیا نمبر ناټ ریسپونډینګ راتلو. نو بیا خدای شته چې ما ته مې هغه مشر بچي وویل چې بس را به شي خیر دی، زه معلومات کوم. نو بیا 2 بجو نه پس بیا ما ته وویل چې یاره خو نشته دی. نو بیا پسې زموږ چې کوم پولیس بایګان دي تاڼې ماڼې او چیک پوسټ ویک پوسټ ما چېرې کېدی شي عمر یې کم و، کارډ یې شناختي کارډ یې جوړېدو نه ما چې اصلا چېرته هغې د موبایل الحمدلله ګرځي را ګرځي، ما چېرته هغې د شک په بنا نه وي وړی. خو هغې راته بیا ویل چې تاسو شپه ده لاړ شئ، تاسو ته به څوک نقصان درکړي، سبا به معلومات وشي. سبا بس د کلي والا خلک وي، هلته خلک فصلونه کري، زمینداران دي. بس هغلته یو کس چېرته پټي کې وکتو که نه چې ډېر په بې دردۍ سره یې مړ کړی دی، ډېر په بې دردۍ سره. ځکه چې په زندګۍ کې په لومبي ځل ما یو داسې قتل ولیدو چې نه ما چېرته اورېدلي دي او نه مې چېرته کتلي دي، خو ډېر په بې دردۍ باندې مړ کړی دی. نو بالا حکام نه مې دا ریکویسټ ورته کوم که نه چې زما د دې بچي دی ښه پوره هغه را سره کاپریشن را سره الحمدلله کوي یم را سره، ځکه چې تر اوسه پورې هغې کنټیکټ کې یم، تر پرونه پورې دوی زموږ چې کوم د تاڼې والا اهلکار دي، پولیس والا بایګان زموږ تر پرونه پورې دغلته ما ته اجرې ته غریبانان راځي او کاپریشن را سره کوي. خو زه دا وایم چې زه غریب سړی یم، نو CCPO صاحب ته ریکویسټ کوم چې زما دا کیس ته لږ هینډل ځکه کړي چې بل کس سره داسې کیس ونه شي په علاقه کې، په وطن کې ډېر اثر غورځېږي په علاقې باندې. نو زه خو بیا هم الحمدلله لږه ډېره په خپو ودرېدی شم، کېدی شي داسې کمزوری سړی وي که نه چې هغه بیخي بیا مات کړي. نو دا راته وایي احمد بلال یې حلال کړی؟
جی بالکل او په چاړو باندې والی و او د مخ او د سر نه یې په چاړه باندې چمړه میستې وه. نو زه دې تاریان یم چې اخر دومره خو قسم دی که کفار هم دغه شانتې کار کوي. ما ته به دې ویلي وي چې څه ظلم یې سره کړی وی، زه خو به دې خبر کړی وی د خدای مسلمانه چې چا سره څه دعوا څه خبره تره داسې څه جنګ شور داسې خو څه خبره نشته؟ هېڅ چا سره مې هم نشته. زما په کور کلي وطن کې پوښتنه وکړئ د ده چې کوم کله فیلو دي د اوس یې کمپیوټر ساینس کې FEC وکړه، CIT DIT مې ورسره وکړه، ویلې چې نور سبق ویم، ورور ورسره به ډرامې مرامې کولې پرېږده بس نور ده ویل چې نه زه سبق ویم. نو کلي کې مې هم تپوس وکړئ، د ده هم تپوس وکړئ، زما هم تپوس وکړئ، خو الحمدلله چا سره هم هیڅ قسم اوا داوا یا لاندې باندې یا بدردم د سر تر اوسه پورې نه دی کړي. د احمد بلال شوق سو چې زه څه جوړېدل غواړم داسې څه خبره به یې کوله؟ احمد بلال چې ریشه وي که نه هلته ورور به ورسره ډرامې مرامې کولې که نه ورته ویلي چې زه دا غواړم چې تا پولیس کې برتي کړم. هغه ورته وایي چې مړه زه سبق ویم که نه، او که دومره تکړه وې ګپ یې راسره خپلو کې لګولو چې که دومره تکړه وې که نه ما ته سافټویر انجینیرینګ ته مې زړه کېږي که نه هغه ډیپلوما راله کالج کې یونیورسټۍ کې داخله واله. نو ما ورته ویل شم زه خدای به خیر کړي دا سرټیفیکیټ ترې راشي، اوس پیر یم لکه اګزام یې کلیر دی خو سرټیفیکیټ یې اوس هم د کالج نه راغلی، بوراک کالج کې FEC کمپیوټر ساینس کې وکړه. یو پلار دپاره دا څومره لکه سخت او مشکل وخت دی چې یو ځوان زلمی وي او هغه کنده ورکوي او خپلې خاور ته سپاري بیا؟ بس ما خو جی تاسو د خلاصه کړه که نه چې داسې لږ غوندې نه داسې لږ غوندې طاقت ما کې شته، بل داسې تکلیف خدای په یو انسان هم رامولي، مسلمان نه یادوم په انسان چې د کوم ظلم ما سره وکړو که نه او کوم یې د بچي سره مې وکړو که نه، داسې ظلم ما نه چېرته په کتاب کې پړاو کړی دی، نه مې چېرته په سکرین باندې چېرته په TV میوي کې کتلی دی لکه ده چې کوم ظلم دی ما سره وکړو. نو بس الله دې د دې عزت وکړي، ښه بھرپور کاپریشن یې ما سره دی، زموږ چې کوم تاڼې والا حکام دي، نو بس الله دې دې له توفیق ورکړي چې دې هغه ځای ته ورسېږي چې چا دا ناجایز کار ما سره کړی دی. او دا راته وایي چې احمد بلال مړی چې کوم و دا کور نه څومره فاصله کې تاسو ته میلاو شو بیا؟ یاره جي مونږ د سربر نیر په یو سایډ باندې پاتې کېږو، د نیر بل سایډ دی، نو دغلته کورونه دي نیر په غاړه باندې، هغې نه لاندې بیا پټي دي په هغه پټو کې لاندې پروت و. چونکې دا خو کلي ماحول دی دلته خو لکه خبره نه پټېږي، ښاریه کې بیا هم خلکو نه خبرې پټې شي، خلک به پردې واچوي، کلي ماحول کې اوس پورې چا هم داسې ونه ویل چې یاره د دې چا سره داسې څه اوا داوا راغلی وه یا دا فلاني کس داسې څه کار کړی؟ یاره جي اوسه پورې خو نه یم، زموږ خو په دغه باندې په دې مرده باندې یم، نو زه خو خپل ځان نه یم خبر، ځکه چې زه والله چې په خپل دوک درد باندې یم، نو کیدای شي زموږ هغه کوم تاڼې حکام عمله ده بالا افسران هم دي پکې، کیدای شي هغې ته څه انفارمیشن میلوي چې هغې ته څه سراغ مراغ کیدای شي میلوي، ځکه چې هغې الحمدلله ډېر کوشش شروع کړی دی تر زما غریب وجرې ته دي څو ځل پکې راغلل که نه، څو ځل پکې راغلل، او انشاءالله چې الله نه توقع لرم چې زمونږ پولیس کم سټاف ته پښتونخوا زموږ د پېښور ضلعې والا سربند تاڼې والا دغه شانتې نور هم زموږ څومره افسران دي، CSPO صاحب شو یا زموږ وزیر اعلی صاحب شو، دې الحمدلله کوشش دا دی چې زموږ د دې علاقې نه او زموږ د دې وطن نه دغه شانتې د خلک اخوا کیږي چې دا فضا صفا شي. اس وقت ہمارے ساتھ DSP پشتخرہ سرکار عمر آفریدی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. عمر بھائی بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا، ایک نوجوان کو انتہائی بے دردی سے قتل کیا گیا تھا. یہ واقعہ کیسے رونما ہوا تھا، کب ہوا تھا، پولیس کی تفتیش کہاں پہنچی، اصل حقائق کچھ معلوم ہوئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 23 تاریخ عشاء کے وقت باپ جانباز اور اس کا بیٹا احمد بلال سننے میں آ رہا ہے کہ دونوں نے اکٹھا کھانا کھایا اور کھانے کے بعد دونوں نماز کے لیے چلے گئے، عشاء نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے. تو والد نے ایک مسجد میں نماز پڑھی اور بیٹے نے دوسرے مسجد میں نماز پڑھی. اس کے بعد مقتول کا نمبر نہیں مل رہا تھا، تو والدین نے کافی انتظار کیا. اس کے بعد اس کے نمبر پہ ٹرائی کر رہا تھا کہ ابھی تک بندہ نہیں آیا.
تو رات گئے تک انہوں نے ان کی تلاش آس پاس کی ان کے موبائل پہ، لیکن ان کا نمبر آف آ رہا تھا. صبح ان کو اطلاع ملی کہ آپ کا بیٹا اچینی کے عارضیات میں وہ قتل شدہ پڑا ہے. پولیس بھی موقع پہ پہنچی تو واقعی انتہائی دل خراش وقوع تھا، کیونکہ احمد بلال کو انتہائی بے دردی کے ساتھ چروی کے وار سے بے دردی کے ساتھ ان کو قتل کیا تھا. تفتیش میں کیا پتہ چلا؟ اسی جگہ پر اس کو ذبح کیا گیا ہے یا کسی اور جگہ ذبح کیا تھا اور لاش جو ہے وہ یہاں پر پھینکی گئی؟ نہیں، جہاں تک پولیس نے تفتیش کی ہے اور پولیس تفتیش کر رہی ہے تو ابھی تک یہ تقریباً اسٹیبلش ہو چکا ہے کہ وقوع ادھر ہی رونما ہو چکا ہے. اور اصل میں یہ اراضیات ہے، ایک دیہاتی ماحول ہے، وہاں پہ انٹری ایگزٹ میں ہم نے کیمرے دیکھے لیکن کوئی اس طرح کیمرہ ہمیں نہیں ملا. ٹیکنیکلی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے انشاءاللہ کام شروع ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ کام آگے جا رہا ہے. امید ہے کہ انشاءاللہ جلد از جلد یہ کیس ورک آؤٹ ہوگا اور جو ملوث ملزمان ان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچائیں گے. ہماری جب بات ہو رہی تھی وہاں پر بتایا بھی گیا ملزمان انتہائی شاطر نہیں تھے کہ شناخت مٹانے کے لیے چہرے کی سکن بھی اتاری گئی، چمڑا جس کو کہتے ہیں وہ بھی اتارا گیا ساتھ. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں. ملزمان نے مقتول کے چہرے کا جو چمڑا تھا وہ بھی اتارا تھا. ابھی ان سے یہ تاثر لیا جا سکتا ہے کہ وقوع اس طرح جو رونما ہوا تھا، آخر اس طرح کون سی بات ہے کہ ان کو اتنی بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا تھا. پولیس مختلف زاویے سے یہ چیز دیکھ رہی ہے تو انشاءاللہ ملزمان جو بھی ملوث ہے اس کو گرفتار کریں گے اور جو بھی اس میں علیہ قتل استعمال ہوا ہے، چوری چاقو وغیرہ، تو ان کو بھی انشاءاللہ ہم ریکور کریں گے. مقتول کے پاس جو موبائل فون تھا وہ بھی ملا تھا لیکن سکرین ٹوٹی ہوئی ہے اس کی، تو آیا یہی وہ ملزمان نے سکرین توڑی یا کچھ خود ہی کچھ وجہ تھی؟ ہو سکتا ہے کہ مشتق کے بارے میں یہ اسکرین ٹوٹی ہے یا یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ملزمان نے اسکرین اس کی ٹوٹی ہوگی. لیکن اگر ملزمان اس کا اسکرین ٹوٹتے تو ہو سکتا ہے وہ ساتھ بھی لے جا سکتے نا. تو ابھی یہ قبل از وقت ہوگا کہ یہ ملزمان نے یہ اسکرین ٹوٹی ہے یا ہاتھا پائی کے دوران یہ اسکرین ٹوٹی ہے. تو انشاءاللہ یہ جلد از جلد امید ہے کہ ہم ملزمان کو بھی گرفتار کریں گے اور جو علیہ قتل استعمال ہوا ان کو بھی ریکور کریں گے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ والد کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھنے جاتا تھا، ہر روز ان کی مسجد میں درس ہوتا تھا. اس روز یہ دوسری مسجد گیا تو کیا والد کو اس نے بتایا، اس کو فون کال آئی یا کیا اس نے کیا بتایا کہ میں دوسری مسجد کیوں جاتا ہوں؟ یہ اصل میں یہ اسٹوڈنٹ جو اس نے FEC کی تھی اور یہ ثوابی گیا تھا نا، وقوع سے پہلے یہ ثوابی انہوں نے ہفتہ تقریباً گزاری ادھر ثوابی میں گزارا تھا. شلغم کا کوئی کیس انہوں نے لیا تھا، اس کے والد کے کوئی دوست ہے وہاں پہ وہ کام کر رہا تھا. تو جمعرات والے دن وہاں سے فارغ ہو کے یہاں آ گیا، گھر آ گیا تھا. تو زیادہ تر یہ اپنے والد کے ساتھ جاتا تھا. بالکل صوم اور رسولات کا بڑا پابند تھا. جتنی بھی ہم نے فیڈ بیک لی ہے اہل علاقے کے ساتھ تو بڑا نمازی تھا اور بڑا شریف بندہ بھی تھا. تو اسی دن یہ دوسری مسجد نماز پڑھنے گئے. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ اس میں کون سے ملوث ہے اور کون سا اس طرح ہے کہ انہوں نے اتنا یہ گناؤنی اور اتنے تشدد کے ساتھ اور بے دردی کے ساتھ انہوں نے ان کو قتل کیا ہے. عمر بھائی، آپ کا تجربہ انتہائی وسیع ہے. آپ کا کئی تھانوں میں آپ SHOs رہے، ابھی کئی تھانوں میں آپ DSP رہے. آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے ایز اے پولیس افسر تفتیش، چونکہ آپ خود بھی تفتیش کر رہے ہیں، اس واقعے کا بیک گراؤنڈ کیا ہو سکتا ہے کہ اتنی بے دردی سے ذبح کرنا، پھر چہرے کی سکن اتارنا اور پھر ایسا بے دردی سے اس کو مارنا اور نعش کو پھینکنا؟ ایز اے پولیس افسر آپ قبل از وقت ہوگا جو بھی کہیں گے آپ، لیکن کیا آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں، مقتول کو بڑے بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا تھا. لیکن یہ بات ابھی قبل از وقت کہ میں بتاؤں گا کہ یہ ہو سکتا ہے. لیکن جس نے بھی قتل کیا، میرا مطلب ہے کہ جو بھی قاتل ہے اس نے انتہائی غصے اور انتقام کی، اس کے دل میں جو بھی انتقام تھا تو اس وجہ سے اس کو مارا ہے. ابھی یہ کیا بات ہو سکتی ہے کہ اس نے کیوں قتل کیا اور اس کے پیچھے کیا محرک ہو سکتے ہیں کہ اس نے اتنی بے دردی کے ساتھ قتل کیا ہوگا. لیکن برملا میں کہتے ہو آپ کی چینل کی وساطت سے کہ انشاءاللہ ہم اصل ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کریں گے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. ناظرین، سربن کا یہ واقعہ آج بھی ایک سوال بن کر کھڑا ہے کہ قاتلوں کو کب سزا ملے گی اور متاثرہ خاندان کو کب انصاف ملے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.